سلام له خورشید د 1 بجې خبرونو ته ښه راغلاست. ولسمشر غني د افغان طالبانو پر وړاندې د 8 ورځو لپاره اوربند اعلان کړ. ښاغلي غني په ویډیو پیغام کې چې نن خپور شوی د روژې د مبارکې میاشتې له 28مې د کوچني اختر تر 15مې ورځې پورې یوازې د افغان طالبانو پر وړاندې اوربند اعلان او افغان ځواکونو ته یې لارښوونه وکړه چې د اوربند پر مهال پر دغې ډلې خپل ټول یرغلیز عملیات ودروي، خو د داعش، القاعدې او نورو نړیوالو ترهګریزو شبکو پر ضد خپلو عملیاتو ته دوام ورکړي. د نوموړي په وینا دغه پرېکړه یې وروسته له هغې کړې چې د هېواد علماو د تېر دوشنبې په ورځ په کابل کې په یوې لویه غونډه کې د اوربند غوښتنه کړې وه ترسره کیږي او په راتلونکې اونۍ کې به د دغه اوربند جزئیات په یوې لویې غونډې کې له ټولو سره شریک شي. د ویل ده چې څه باندې 2000 دیني عالمانو د روانې اونۍ په سر کې په یوې فتوا سره په افغانستان کې جنګ، ځانمرګي او نور ترهګریز بریدونه ناجایز او ناروا بللي وو. د ننګرهار د چپرهار ولسوالۍ په ترلی سیمه کې د اتفاق ښوونځي مخې ته په 2 چاودنو کې 3 ولسي وګړي ټپیان شول. د دغه ولایت د والي ویاند وایي دغه پیښه نن سهار نږدې 9:30 بجې د یاد ښوونځي مخې ته د ځای پر ځای شویو چاودونکو توکو د چاودنې له امله په داسې حال کې رامنځته شوې چې 2 ورځې مخکې ښوونځي د اوړي له امله 3 میاشتې رخصت شوي دي. له دې سره سم د دغه ولایت په بهسودو ولسوالۍ کې د پولیسو پر یو موټر په من چاودنه کې یو افسر او یو بل سرتیری هم ټپیان شوي دي. له دې سره سم د هرات سیمه ییز مسؤلین وایي طالبانو دغه ولایت په زندهجان ولسوالۍ کې یو دیني عالم وژلی دی. د هرات د والي ویان جیلاني فرهاد زیاتوي دغه دیني عالم چې مولوي عبدالسلام نومیده تېره شپه نږدې 10 بجې کله چې له جوماته کور ته تللی و د طالبانو له لوري د هغه د کورنۍ د غړو په مخ کې د نامعلوم لامل له مخې په ډزو سره وژل شوی دی. طالبانو لا تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. د افغانستان د بیارغونې په چارو کې د امریکا څېړونکې اداره یا سیګار وایي افغانستان د زورواکو د فساد په مخنیوي کې بریالی نه دی. دغه بنسټ په یو تازه راپور کې چې تېره ورځ خپور شوی د فساد پر وړاندې د مبارزې د تګلارې د عملي کولو په برخو کې د افغان حکومت له هڅو ستاینه کړې، خو ځینې برخې یې هم په نښه کړي چې له نړیوالو معیارونو سره برابر نه دي. سیګار همداراز د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې په برخه کې د افغان حکومت له تګلارې په نیوکې سره لیکلي چې دغه تګلاره پر 15 وزارتونو متمرکزه ده، خو د فساد پر وړاندې د ملي دفاع وزارت چې په افغانستان کې تر ټولو لوی وزارت دی نقش روښانه نه دی. افغان حکومت لا تر اوسه دغه راپور په غبرګون کې څه نه دي ویلي. د ملي یووالي حکومت اجرایه رئیس د برټانیې وسلوالو ځواکونو په چارو کې د دولت له وزیر سره په کتنه کې د ترهګرۍ پر وړاندې د سیمې د هیوادونو پر ګډې مبارزې له ټینګار سربیره زیاته کړه. د سیمې هیوادونو ته نه ښیي چې له ترهګرو د خپل سیاسي موخو د ترلاسه کولو په موخه ګټه واخلي. عبدالله په دې کتنه کې چې تېره ورځ د برټانیې په دفاع وزارت کې ترسره شوه همداراز په هیواد کې امنیتي ستونزې یو له لویو ننګونو په ګوته او د ترهګرۍ پر وړاندې د افغان ځواکونو د هڅو له ستاینې سربیره په دې برخه کې د برټانوي سرتیرو په ګډون د بهرنیو ځواکونو رول هم ارزښتناک وباله. د برټانیې وسلوالو ځواکونو په چارو کې د دولت وزیر مارک لینګسټر همداراز له افغانستان سره د خپل هیواد د مرستو له دوامه د ډاډ ورکولو ترڅنګ په افغانستان کې د سولې ټینګښت په برخه کې د سیمې هیوادونو د همکاریو غوښتنه هم وکړه. او د ننګرهار په چپرهار ولسوالۍ کې د هاوان د یوې ناچاودې مرمۍ د چاودنې له امله د یوې کورنۍ 6 غړو ته مرګ ژوبله واوښته. دغه پیښه تېر مازدیګر د یادې ولسوالۍ په ډاګو سیمه کې په یو کور کې رامنځته شوې ده. د ننګرهار د والي ویان عطاالله خوږیاڼی زیاتوي په دغه پیښه کې د یوې کورنۍ پلار او مور وژل شوي او د دوی 4 بچیان ټپیان شوي دي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه، تر بیا مو الله مل.